بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګران کتن کو پروگرام دنن خبر سرا زم ستاسو کور با فدا دیل دا پروگرام تاسو په پاکستان ټلویزیون په خبر مرکز نه پی ٹی وی نېشنل باندې نېخ بنه غوري حکومت او اپوزیشن آئینی عدالت باندې مشروط رضامندی څرګر کړه دا پارلیمنت کې چکوما خصوصی کمیټي جوړ شوې ده دا په یورس کې سلور اجلاسونه شوې دي Uh, مولانا فضل الرحمن په بیل باندې مزید مشاورت کولو تجویز ورکړي ده uh, جلبازی uh, کې قانون سازي ندي کول پکار دا مولانا فضل الرحمن uh, وینادا او نن د uh, دولسني مې بچي بیا دا اجلاس راوخته شو یا پرونتاسته پد د چي د پارليماني اجلاس د قومي اسمبلي او د سېنات ملته وکړښو یو ډډ لاکونته صورتحالو اړیني ترمیم باندې په دې هم تفصیلي تفصيلي خبره کو تیرا کې تاسو پته ده چې اپریشن روان آ, دی الهتا وختن فوختن د تر هغه تر افنه حمله کیږي دا غې جواب ورکړي او سويلي شي ودا دی چې دا تر هغه چکمتی دا راغلي دی په خور طرف ته په خور روخه کړي دي د په خور په مزافاتي علاقې کې ته دې موجود کی اطلاع دي اپریشن باقاعده سرچ اپریشن شروع شوو دی د مختلف علاقو ناکابندي کېږي شو ده او متنې علاقہ وملیکی چذلتا د جمع کیږي او سکیورټی فورسز چکم ده د دې خلاف کاروئي کوي دا ایس پی پښاور چکم ده دا خبره کړدا ریگی ماډل ټاون بانډي هم د پولیس سټېشن باندې د تر هغه راغت حمله شوې ده جانی نقصان خو بده کینې نه شوې برپور ځوابي کاروې شوې ده او داسې راته راغور فرار شي ودي پدې امن او امان صورتحال باندې هم تفصيلي خبره کوو یو پرونه خوشخبری اورل شوې ده د پېټرولو او د ډیزلو قیمت حوالے سره پېټرول 100 روپې ارزانه شوې دي او ډیزل 13.06 روپې فی لیټر چې کوم دی هغه ارزانه شوې دي کې ماتونو چې کوم اطلاع ته دا فورې تور باندې شوې ده اوزون لیر عالمی ورځ مانځلې کېږي وزیر اعظم شهباز شریف باندې حقلا بيانوم جاری کړل دي ماحولياتی آلودګي د دې د وچنا تاسو پته دا ټوله دنیا کې دا یو غټه مسله ده اوزون لیر چې کوم دي د دې خپل اهمیت پدې هم خبره کو پلاټک بېګز استعمال او فروخت خاریدوف روغت باندې مکمل پابندې چې کوم د غېده لپاره درې میاشتې ورکوړې شي ودی چې د دې کې به دا ټول صورتحال چې کوم د د کنټرول شي کوم د غښتوبټې دي ان دا په زګزګ ټیکنالوژي باندې منتقل کېږي دا من صبح هم شروع کولو فیصله شو ده نان فایلرز لپاره یو کټه فیصله شوه دا چنان فایلرز په جائداد او د ګاردو خرید او فروخت نه شي کوله هغه باندې په مندی له ګولو فیصله شوه دا ټولو سبوتا دا ویل شوې دي چې ټیکس جمع کون کی چکم دي او ټیکس نه جمع کون کی د دې پوره تفصيلات ته ورکړی شي او نه فایلرز چې څومره غټ سرمه کاران دي دا غي تفصيلات هم راغونډي کې لګا دي ټکسی ډرایورز سکیورټی ګاردز او په کورنچکم کارګے اغه ملازمین د غیر رجستریشن فیصله شوه دا ډیر وارداتونو داس کیږي چې پای کې اومدا طبقه ټیکسي ډرایورز سکیورټی ګاردز او غریلو ملازمین د پکه ملوث راځي جو سټریت کرایمز کې هم د ټیکسي ډرایورانو چې کوم ملي بغاته د مخه تر اغله د انکشاف شوه دي اوس دا فیصله شوه دا کی د دې باقاعده ريجيستريشن کیږي خار کی چسوک ټیکسي چلای خار کی چسوک پکورونو کې ملاحظه کوي یا چکم اضافي علاقے دي نو هغه به باقاعده پولیس سره ريجيستر کیږي څنګه چې قانونه کرایه‌داري ده نوی کرایدار راځین او اغا باقاعده متعلقه پولیس سټېشن سراخ پلزان رېجستره کړي داسې پکورونو کې دننه اجنبي خلک د نورو علاقو ناراضي اغکار کړي بتور ډرایور بتور سکیورټي ګارد او بتور خانساما نو د دېبا رېجستریشن کړي دا دېدا په اړه فیصله شوه چې امنومان صورتحال کنټرول شي او سټریت کرائم سپاندې काबू مونتشی رازو آیینی ترامیم حواله سراپورون ډېر ډېر ګرم ورسوه ته قومي اسمبلی کې تاسو پددا چې اجلاس په یو وخت مقرر شو یا بل وخت مقرر شو او بیا پرونه فیصله وشو چې دا اجلاس بنن راغښتل کیږي دولسنيو بجټه می ورکو او و صورتحال استاد چې آیینی ترمیمي ترمیمي بیل چکم دے پای باندې خبره تر روانه دي د لپاره خصوصي کمیټي چکه ما جوړ شوې ده, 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 جو ده, شو ده پروندغه غیر معمولي توګه باندې سلو رجلاسن شوې خو پای کې سدا څه فیصله ونشوه آیینی ترمیم حواله سره 1.5 لاکھ چکم دے هغه ویلیکې کیدا چې برقراره خو اپوزیشن د حکومت سره په آیینی عدالت په قیام باندې چکومدی هغه مشروط آ, حمایت فیصله کړی دا اپوزیشن طرف نه دا فیصله شوې ده دا. دا آئینی ترامیم چکم دی د دا دادا ججانو د دا تقرری حواله سره دی په دغه اته آرټیکلز د آئین تاسې دی چې پای کې وا پشل شکوونکو کې ترامیم کیږي او تقرری چکم دی دادا پارلیمان د دا اختیار سره متعلق دا بیل دی 19 و ترامیم چکم دی هغه واپس اخستلې کیږي हुकूमत बा पिंज सीनियर जजानुना यो सीनिय्यर कस्टिदाबाद चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ود ايني عدالت سلور ججان چګم دي اغه با تعینات کړي دا پدې تراميم کړي پدې تراميم باندې زائر خبر اټه حکومت طرفنا پدې ویل کیږي چې دایني تراميم پکار دي اپوزیشن طرفنا پدې باندې مختلف قسم ارا اظهار کوي مولانا فضل الرحمان دا خبره کړي دا چې پدې بل باندې پدې د بل چکه مو مسوډه دا پدې باندې مزید د مشاورت کولو ضرورت دی جلبازي کې قانون سازي چکه دا اغا فائدہ مند شی ثابت دي د دې کې پکار دادی ټول سټیک هولډرز د پارلیمان چ سمرا غړيدي خواکه د حکومت تي او که د اپوزیشن دي سرا باقاعده یو مشاورت سلسلہ چ کومدا او کول پکار دي دا مولانا فضل الرحمن تجویز ورکړه دي د سر ب फायदा د چ سوک چ هم پد ترامین باندې تنقید کړي دا غي تحفظات چرتوی نو هغه لرشي او پکار دادا چې اسين غا دینه مخکي می ساګه پارليمان یو خبره شو چې مغه رنګي صورتحال پیدا شي چې کم بیلونه کم قانون سازي دا عوام د خیر خګړې د قام د خیر کګړې د ولس د فایده نو هغه پکار دادي چې حکومت او اپوزيشن په یو پیج باندې ښکارې پرون ټوله ورس داس ښکاراله دا چې حکومت او اپوزيشن په یو پیج باندې نه دي تحفظات شتدي په دایني ترامې بیل باندې او حکومت ډیر زیات کوشش کړي یو خو د ا نمبرز گیم خبر دا اغه سلسله روانه ده مولانا فضل الرحمن سره چکم ممبران دي په قامی سمله کې دا غوړ ډېر زیات اهمیت پیدا شو ده اپوزیشن دا غوړی چې مولانا فضل الرحمن دې دا غړی حمایت وکړي حکومت دا غوړی چې مولانا فضل الرحمن دې زمونږ حمایت وکړي نو دا اوس یو سلسله روانه ده مولانا فضل الرحمن سره ملاقاتونه روانې دي نو مخکې تاسو په دغه وزیر اعظم شهباز شریف کور ته ورغلو صدر آصف علی زرداری کور ته ورغلو د تیری تحریک انصاف چې کوم مشرانه دي آغا هم ورک ان فورتن مولانا فضل الرحمن کوټه ورزی او پدې آیینی ترامیم باندې آغا د مولانا فضل الرحمن چې کوم غړې دي کوم ممبران دي په پارلیمان کې داغي حمایت اخستو کوشش کړی مولانا فضل الرحمن اوس پهوره واځي هفیصلا نه دا کړې پرون هم صافيانو دینه د تاسو کو چې تاسو چا د پار خوشخبری لري حکومت لپاره کا پوزیشن طرف د لپاره نو مولانا فضلمان جواب ورکړو چې خوشخبری د قوم لپاره ده نو په کار د چې د خوشخبری مخه تراشی خوشخبری د اتفاق په صورت کې د اتحاد په صورت کې د اده قسم قانون سازي په صورت کې چې خلکو ته به ګټه نو اوس دا ډید لاک صورتحال چې کوم ده د برقراره کله چې بورون چکومد پارلیماني خصوصي کمیټي اجلاسونه شوي دي اغا بغیر داسه نتیجه ختمي شي ودي حتمی فیصله اعلان چکومد اغا به نن کوي او دیسره سره به د قومي او سېنات قومي اسمبلی او سېنات اجلاس چکومد اغا هم نن روان دي دا سو په تیرا کې دا سکیورټی فورسز تر هغه غرو ترمنځ نهه تکيږي او وختن فوختن دی ترمنځ د فایرنګ تبادله کیږي او سلتا اپریشن تیزشي باندې نو دا تر هغه چکم دی د روخ کړه دی د پخور طرفه ویلکیګی دا چې په پېخوار چې کوم مزافاتي علاقې دي دلته تر هغهر موجود دي داغه مختلف تنظیمو خلک چې کوم دیغه موجود دي دی د مختلف علاقو ناکامندی کړه شو ده متنی علاقې ویلکیګی دا چې متنی او آس پاس چې سمره علاقې دي په دغه خلکو موجودګي اطلاع دي سکیورټی فورسس باقاعده سرچ اپریشن هم شروع کړی دي تلاشی سلسلہ هم شروع کړی دا او د سر سره بل طرف تک تاسو ګورئ نو پېخوار په مزافات کې ریګي ماډل ټاون په پولیس سټیشن باندې راغت حمله شويدا پدې کې جاني نقصان نه ده شويدا په پولیس سټېشن باندې دا حمله شويدا ځوابي کارروي پولیس کړه تر هغه چرته کوم حمله آورو اغا فرار شويدي خو په دې واقعاتو کې دا پته لګې چې د به خور مزافادي علاقې متنې یا رېګي یا د خیبر خوا خوشحال کې چ څومره علاقې دي دلتا یا درادم خل روډ باندې کوهار ټور باندې تاسو مختلف علاقې ګوري نو دلته د ترهاګرو موجودیشته د سکیورټي فورسز دا خبر کړي د پولیسو کام دا خبر کړي او باقاعده چ څومره په دې علاقې کې پولیس سټیشن څخه هغه ته الرت جاری شوی ده چې تاسو تیار اوسې دلتا داسې خلک موجود کی لري پٹرول لس روپي اور ديزل ديارلس روپي تقريبا دا ارزان شي وي دي نوي قيمتونو اطلاع چکم دي اغا فوري تو غو باندې شي وي دي اوس د پٹرول نوي قيمت چکم دي اغا 153.47 روپي فی لیټر ترسه دلته دا ا دا چې کوم د 100 روپې په دغه کمی شوې ده نوې قیمتونو اطلاع شوې ده په مای کې د تیل قیمت چې کوم 11 روپې فی لیټر دا کم شو پور د د غوړه تیل چې کوم دي د د قیمت 158 روپې فی لیټر ترار رسیدلې ده پلاستیک بیگ استعمال او خرید او فروخت باندې چکه مې پابندیدہ نو هغه یو وخت مقرر شوې ده چې درې میاشتو کې دنه د خرید او فروخت کوم دي دا بندول پکاري دا ماحول لپاره سمرا نقصان دی تاسو پته ده او پدې کې د چکم خختې بټې دي نه مسلسل که تاسو خیال کړئ د چکم خختو بټې دي نه مسلسل لوګي خېجو پدې کې د ماحول آلودګي چکم دا ډیره سیوا شوې ده اووزون لیر هم دا غینه سایر خبره متاسره کیږي دا غی عالمی ورځم مانسل کیږي وزیر اعظم شهباز شریف داوی لی دی چې ماحولیات بچاو د پاره په ټوله دنیا کې ګامونه اقص تل پکارلی انفرادي ستاباندې هم اجتماعي ستاباندې هم ددا اقدامات کول پکارلی یو بلا فیصله د نان فایلرز حوالے سره مخترغه لیدا دا چې کوم هم د بانک معاملات کوي، چا سره کاروبار کوي نو تاسو نه داتې پوسټ کیږي چې تاسو فایلري وي او کنان فایلري دا خبره اوس ختمه شي په دغه نان فایلرز چکم دی ارې جائداد نشيخصته غوا غاړی نشيخصته غاړی وخرسول نشي د دې خريد او فېروخت باندې هغه خلک نشي کولای چې سوق نان فایل رسیدا فیصله شوه دا, دا. پدې وکلا عمل در احمد شروع کیږي کلب با باقاعده د اعلان کیږي دا تفصیل لا پاتې دي ټولو سبوت ویل شي ودی چې ټیکس ور کون کی چې څومره خلک دي کوم طبقات دي تی? ټیکس چې نو ور کی کوم خلک کم, کم مراد یافتا نور خلک دي یا غټ سرمایه‌کار دی او ټیکس نو ور کې دا غې تفصيلات د جمع کرشي yeah <laughs> پدې کې خصوصیت وغوښته اغه غټ سرمایدار اغه کاروباريان چې نن فایلرز یوسپورې ټیکس نت کې ندی راغلی ټیکس نو ورګي دغه تفصيلات هم جمع کړی شوی جو مقاله یو فیصله شوی دا نو دا اغه سلسله تاسو پداده چې پاکستان هميشه دا خبره کړې چې نور په کار دی چې پاکستان د خپل خپو باندې او درېږي د ايم اف نه د نور مالیاتي چې څومره عالمی ادارې دی دغه نه قرضونه مونږ خپل او پاکستان معیشت پاهي دے, روان دي روان دي وزیر اعظم شهباز شریف هم دا خبره کړو چې پکار دالي او دی. خوده ديو کې چې اخري چکم زمونته ايم آی اف سره د کوم پکیج پروګرام دي چې هغه اخري پکیج وي ټیکسي ډرایوران ګارډز او غریلو ملازمن تاسو په دغه مختلفو پوسح علاقو کې خلکو په کورونو کې مختلف, مختلف ملازمن کار کوي دغه کې باورچی خانساما سکیورټي ګارډز او د سر سره ډ라이فرز دا د نور علاقو ناراضي دا د مختلفو علاقو ناراضي عدالت په په خور مختلفو علاقو کې کار کوي څنګه چې یو اجنبي یو علاقې ترشی الته په د کور پکره باندې واخلینو هغه یو قانون دی چې هغه په پولیس سټیشن سره خپل ځان ريجستره کوي د مالک مکان هم د فرسي چې چاته هم کور پکره ورکې چې دغې تفصيلات ټوله سره چې شناختي کارت کاپی هغه سره نو داسې داسې ملازمن چې کوم په کورونو کې کار کوي یا ډ라이فرز په تور اندې کار کې یا په بهر په سړک باندې ټیکسي چلایي بهر ناراضي نو څوک هم چې د پیخور په سړک باندې یا د غټ خارنو په سړک باندې ټیکسي چلایي نو اغه سپکار دي چې متعلقا پولیس سټیشن سره یا متعلقا ادارو سره د هغه رجستریشن وی صرف قوميشن اختیار چې کوم دي اغه کافينه مختلف سیمونه خلک راضي تاسو پته پیخور آبادی په خپل کمه ده خو په هغه کې قوبایلی زلونهم خلک راضی ننور زلونهم خلک راضی نو دا ريجستریشن یو فیصله شوه دا دې لپاره چې ومنو مانصورتي حال بهتري او سټریټ کرایمز باندې قابو منځشي هم دې سره زمونږ پروګرام وخت سره رسیدل خپل ګرباフィルادی ته اجازه ورکیداله الله